Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah nomba dag salorum class mathematics ke 3.4 exercise ki question number 3 yako will vary the associative property. Na question 1 2 or 3 dirkali che padi kita so associative property verification okai. Was associative property waisata ne inshallah padi video ki bata so associative property upi jane او داغی حل کول یعنی داغی ویریفیکیشن بتا سو پی جنی چی دا با منگا سنگ ویریفائی کو اول تا سو دی کسیم دو گو رگی ون کی منگ تتاقا کسیم را کڑے دے چی تین صحیح ایک بٹا چار ضرب ایک صحیح تین بٹا ضرب ایک صحیح تین بٹا بارہ ایزی کو ٹو دا لیفٹ ہینڈ سائٹ دے دا رائٹ ہینڈ سائٹ دے منگ دا ریکوائٹ کے گواڑی چی ویریفائی کئی ایسوسیٹیو پراپرٹی دیکھی ملٹیپلیکیشن دے منگ دا گواڑی چی associative property with respect to multiplication تاسو verification وکی چی left hand side the right hand side سنگ برابر رازی دا برابر را ولی associative property کی اصل کی منگا 3 نمبر درا کردی دلتا منگا 3 fractions درا کردی 3 fractions درا کردی دی یو fraction دا دی in the form of max fraction دی زکا چی یو پکی whole number دی یو پکی proper fraction دی یو fraction دا دی یو دا دی یو دا دی left hand side कि हम मंगत द्री फ्रैक्शन राखली और राइट हैंड साइड तो हम द्री फ्रैक्शन यो द्वा द्री दी की इससे चल कली दी की दी मामूली शांति से चेंजेस कली भी पर ये लेफ्ट हैंड साइड की या पर राइट हैंड साइड की दी दासी कली भी ची द्वा फ्रैक्शन जी पर ब्रैकेट्स करा गिर कली भी और ये भी थी बाहर निकले भी दो दी बल साइड पर दासी दी कली भी को परस का दिल था पर ये लेफ्ट हैंड साइड की दी अवनी द्वा फ्रैक्शन रा गिर कली मुझे बल तरफ तो उल्टा कर रुकी आखिरी द्वा पकड़ा गिर की او کنه دا سی چل کلی وی چی دی لفت هند سایت کی اخیری دورا گیر کلی دا وولین بے بار کلی نجوی بے دا سی چلو کی چی پیدی رائٹ هند سایت کی اولین دورا گیر کی اولتا کار کئی کو پر اس کا گس سایت کی اولین دورا گیر کلی نو پا خی سایت کی اخیری دورا گیر کی کو پر اس کا لفت هند سایت کی دا یو فرکشن فری ہے او دا دوائی را گیر کلی بیا با دیو بل سایڈ تا اولمی دو راگیری اخیرے بپری دی او پا ایسی سیٹی پراپرٹی کی بتا سکو ہوئی ہندی کی بتا سو دا گو رہی چی لیفٹ ہینڈ سایڈ با دا رائٹ ہینڈ سایڈ برابر برابر راولی نو پا اول کی دی کی اولنی سٹیپ چی کم دی ادا دی چی بریکٹس کی تاسو تکم نکنی لکا دا بار ماز رول مطابق بکتز جم دا رول مطابق و تاسو آغا حل کوئی چی کم سا پا بریکٹ کی اول بھی اول بھی آغا حل کوئی ناغین آباد با بیا نور آپریشن کوئی تاسو اوز دیکھیں گو رہی تاسو دا میکس فرکشن دا وطول منگا امپراپر فرکشن تا علاو امپراپر فرکشن ستا ہوئی میکس فرکشن ستا ہوئی میکس فرکشن دیتا ہوئی چی یو پا کی ہول نمبر یو پا کی پراپر فرکشن دا پراپر دے پراپر فرکشن آئی تا ہوئی چی برانی انسا دلانینینا وال نو دا با منگا امپراپر فرکشن تا سنگ آلو امپراپر فرکشن تا دا آلوولو دا پارا با منگا اول دا سی وکو چی دا دینامینیٹر با پا دینامینیٹر بانی ولی کن چار شو دا دینامینیٹر با دا دی ہون نمبر سرا ملٹیپلائی شی او بیا با دا نیمیریٹر سرا پلس شی نیمیریٹر با سرا جمع کن او دا دی دینامینیٹر سرا با دا ہون نمبر زرب کن چار زرب تین پلس ون پا منس کی ضرب دے دا با پخفل زیوی لیکن دا اٹ تی نو دا اٹ دینامینیٹر پا پخفل زیوی لیکن اٹ ضرب ہول نمبر ایک تی او بیا اور بسی پلس نیمیریٹر تری دے دا پا بریکٹس کی بنکم ضرب بارہ او پخفل زیوی لیکن دینامینیٹر او بارہ ضرب ہول نمبر بارہ ضرب ہول نمبر دلتا ون دے او پلس تری تری نیمیریٹر دے بیا بدا سی وکم چلانی برا کسشم دیکی با وکم دا چار تینی بارا او جمع ایک نو تیرہ بٹا چار دا با منگا زرب کو ایڈ بیم پو چار تینی بارا او ایک تیرہ بٹا چار زرب اٹی کن اٹا او تین نو دس گیارہ بٹا اٹا اٹی کن اٹا او تین سی ورس رجام کم نو گیارہ بٹا اٹ پر آشی دو پا بریکٹس کے بند کئی زرب دا بار اکن بارا بارا لچے ایک کی ذرہ بار کی بار اکن بارا جمع تین چور سر جمع کم نو پندر بٹا بارا براش
اوس بدا سی وکي چې دی نیمیرټر لږ دی نیمیرټر کې زره ورکې دی لا نیری دی ډینامینیټر لږ دی بلې فریکشن په ډینامینیټر کې زره ورکې دا اوس امپراپر فریکشن دی امپراپر فریکشن ځکه دی چې دا برنۍ سي ته موږ نیمیرټر وایي دی لاندې ته ډینامینیټر وایي برنۍ دی کې غټه ده د لاندې نه دی چې دی کې برنۍ غټه ده د دی لاندې نه نو دی برنۍ ته نیمیرټر وایي لاندې ته ډینامینیټر وایي چې کله زمون سره نیمیرټر غټوي او ډینامینیټر وړوکی وي هغې ته موږ امپراپر فریکشن وایي موږ اوس دا امپراپر فریکشن ته بدل کړو دا دې نه به موږ دی دا یو فریکشن دی دا بل فریکشن دی د دې نه به موږ یو فریکشن راولو چې کله یو فریکشن راشي موږ به ترې دا بریکرس ختم کړو د یو فریکشن د راوستو دپاره به موږ داسې کوو چې دا نیمیرټر به د دې نیمیرټر سره ضرب وخوري او دا ډینامینیټر به د ډینامینیټر سره مطلب برنۍ سه به د برنۍ سره او لاندنۍ سه به د لاندنۍ سره ضرب وخوري تیرہ ضرب گیارہ فریکشنل بار دیتا فریکشنل بار ہوئی دا با سیم ہو لگی اور چار ضرب اٹھ اور دا بریکٹس کی بند کم زکر چی دین علا یو فریکشن نگر آگلی چی کلا دا دین یو فریکشن راشی دا مونہ بعد ہوگی دا مونہ بریکٹس ختم ہو نو دی گیارہ لچی پتین تیرہ کی ضرب ورکی پتین کی ضرب ورکی گیارہ لچی پتین کی ضرب ورکی گیارہ تینی تینتیس تین حاصل شو او گیارہ لچی پا ایک کی ضرب ورکی گیارہ کین گیارہ او ایک حاصل شو مخی نو بارہ تیرہ چودہ او اک چاری بتیس رالے دا اس چین کی یہ فریکشن رالے دی یہ فریکشن شکل من سر راشی لگوں گا بدا بریکٹس ختم کو اس میں بریکٹس نہیں گئی بریکٹس دی کلی تا اس سے ضرورت اس نشتے دی اس با مگا دا سی کل چی دا نیمیرٹر با دی نیمیرٹر سر زرہ بخلی من بدا سی چلو کو چی دی 143 لے پا پندرہ کی زرہ بور کو 143 لے پا پندرہ کی زرہ بور کو ضرب پندرہ اول با پانچ لے زرہ بور کو پانچ تینی پندرہ پانچ ایک حاصل شو پانچ چاری بیس او ایک حاصل شو اکیس دو حاصل شو سو پانچ کی دن پانچ او دو حاصل شو والی چی ستا ستا رالے سپر برا کچھ چی وس ایک لچی پتن کی زرہ بور کن تن اکن تینا او چار اکن چارا او ایک اکن ایک پانچ او سپر پانچ ایک تین او ایک چار او ست او چار گیارا ایک حاصل شو دو 2145 دینا رالے مبارا بزبولی کم چی 2145 لازم سن نمیرٹر رالے اس دی ڈینامینیٹر ڈینامینیٹر ملٹیپلیکیشن میں بسر راشی دین براشی 32 ضرب 12 32 ضرب 12 دو لچی بدو کی ضرب برکم دو دنی چار دو تینی چی سپر را کچھو دو کن دو او تین کن تین چار او سپر چی جمع کو چار بتی راشی چی او دو آٹ او تین تین سو چوراسی دین تین سو چوراسی را لے 384 پختو کی چی سنگا وائی نو دا دی لیفٹ ہینڈ سائٹ نا زمین سر رالے از اخیرہ کے بکر رالے 2145 ڈیوائیڈڈ بائی 384 2145 تقسیمی 384 دار رالے اس پر منگا دی رائٹ ہینڈ سائٹ ترازو رائٹ ہینڈ سائٹ کے با ہم منگا خپل کلکولیشن کو اخیر کے چیتی سر آلل نو تاس تبا ویریفیکیشن ویشی دا ایسوسیٹیو پراپرٹی ویس بدی کی دا سی چل کو ما دیزی کلٹی بزی بارنی دل تما یو لائن لگا ولو چی دا لیفٹ ہینڈ سائٹ دا رائٹ ہینڈ سائٹ نا جودا شی صرف دا غیر دا پارا دا سی ملگا ولو شی دا فریکشنز چکم دی دا مکس فریکشن دی دا مکس فریکشن دی دا مکس فریکشن دی دا مکس فریکشنز با منگا ست کنورٹ کو دا با منگا کنورٹ کو امپراپر فریکشنز دا دا آگی تا دا کنورٹ کو دا پارا منگا دا سیو کو چی ڈینامینیٹر با پخپل زیو لگو دا ڈینامینیٹر با دا لیہون نمبر سر ملٹیپلائی کو او دا نیمیریٹر برانین سپور سر جمع کو نو چی ڈینامینیٹر چا دے ہون نمبر تین دے دی سر ملٹیپلائی کی پلس نیمیریٹر وہ سر جمع کی نیمیریٹر دلتا زمین سر وان دے زرب بریکٹ پو لگی دلتا با ڈینامینیٹر زمین سر آت تا با پخپل زیو لگی آت لبا وز دا سی چلو کی ہون نمبر کے بولا زرب ورکی ہون نمبر دلتا زمین سر وان دے او پلس پور سر نیمیریٹر وہ سر پلس کی دلتا زمین سر سی شیدی دا ایک صحیح
तीन बटा आठ दे, दो बटा आठ नहीं दे, नौ आठ जब एक प्लस थ्री मल्टीप्लिकेशन साइन बखपल जे वाला के उस बारह बड़ी नॉमिनेटर वाला गो او دا چې چونکی موږ اوس دا کنورت کوو نو 12 ضرب هول نمبر دلته 1 دی او پلس نیومریټر دلته 3 دی صحیح ده اوس به دا چې چلو کو د دې ملټیپلیکیشن او اډیشن په یو سټیپ کې یو کو 4 3 12 او 1 13 13 بټه 4 ضرب 8 1 8 او 3 9 10 11 بټه 8 ضرب 12 کې 12 او 3 15 بټه 12 اوس به دا سیو کو په دې سټیپ کې به مونږه د دې بریکټس کې چې کوم دنه فریکشن دی یو دا فریکشن دی یو دا فریکشن دی دا ام پراپر فریکشن ته وښتو کنه ام پراپر فریکشن کې مونږ سره برنه انسا د لاندینی سینا غټوي نو تاسو ګوره برنه انسا غټه ده لاندینی نه نو برنه انسا ته مونږ انګلیش کې نیومریټر وایو د میتھس په ژبه کې او لاندینی ته مونږ ډینامینیټر وایو نو تاسو ګورئ دا نیومریټر هم د دې ډینامینیټر نه غټ دی دا هم د دې ډینامینیټر نه غټ دی او دا نیومریټر هم د دې ډینامینیټر نه غټ دی اوس وګورئ د دې با د نیومریټر به د نیومریټر سره مونږ ملټیپلیکیشن وکړو 13 بټه 4 په خپل ځای ولګیدو ضرب 11 ضرب 15 ډیوایډډ بای 8 ضرب 12 اوس وګورئ تاسو دا 13 بټه 4 به زه بیا ولګوم 11 لچې په 15 کې ضرب ورکوم نو 11 لچې په 5 کې ضرب ورکوم 11 پنځه 55 5 حاصل شو 5 ولګېدو او 11 یې 11 او 5 حاصل شو نو 12 13 14 15 16 165 د دې نه رالی او دې 8 لچې په 12 کې ضرب ورکوم 12 96 داسې هم راځي 12 لچې په 8 کې ضرب ورکړي 12 96 12 8 96 اوس چونکی د دې یو دا فریکشن یو دا فریکشن او بل دا فریکشن د دې نه چونکی یو فریکشن رالې 165 ډیوایډ بای 165 تقسیم 96 نو دا یو فریکشن رالې زه تمه نه دلته دا بټه ختم کړله اوس به دا سې کوو د دې نیومریټر به د دې نیومریټر سره ضرب وخوري او د دې فریکشن ډینامینیټر به د دې فریکشن ډینامینیټر سره ملټیپلیکیشن وخوري ا به څنګه کوو دا سې به کوو چې دا 165 به ولګو ضرب دا 13 به وکړو 3 نه چې په 5 کې ضرب ورکړم 3 په 15 1 حاصل شو 3 چې کې 18 او 1 حاصل شو 19 بیا ایک حاصل شو او تین کین تین او ایک حاصل شو چار اس پر سپر راکو شی پانچ کین پانچ چی کین چی او ایک کین ایک پانچ او سپر پانچ او نو پانچ چودہ ایک حاصل شو چار او چی دس ایک حاصل شو نو گیارہ او دلتا بیا ایک حاصل شو ایک او ایک حاصل شو نو دا بدوش 2145 بدی دینا راشی 2145 ڈیوائیڈڈ بائی د چیانمی او د چار به ضرب وکړو د چیانمی او د چار به ضرب وکړو نو چیانمی سره چې زه چار ضرب کړمه څه به تېره شي چې چارې 24 دوه حاصله شوله او نو چارې 36 او دوه حاصله شوې نو 37 38 384 دلته 384 رالې نو تاسو وګورئ دا لیفت هینڈ سایڈو دا لیفت هینڈ سایڈو او دا سایڈ رائٹ هینڈ سایڈو دی لیفت هینڈ سایڈ نا 2145 بٹا 384 رالا دی او دی رائٹ هینڈ سایڈ نا هم 2145 بٹا 384 رالا دی نو تاسو او گو رئی چی چونکی دا لیفت هینڈ سایڈ دی لیفت هینڈ سایڈ is equal to رائٹ هینڈ سایڈ دا د دې برابر را لې د دې د اغلاین واسي نه د دې نه دا تاسو ونه خلې چې دا نټي کول لې نټي کول نه دي بلکې دا ای کې دې لیفت هاند سایډ از ایکوال ټو رائټ هاند سایډ دا مې دوباره ولې کو چې تاسو دا شکل لري شي دا موږ پروف کړل دا ویریفیک د دې ویریفیکیشن زموږ سره وشو مالفین هم ختم شو او کوېشن هم ختم شو
په دې کوشن کې موږ د کوشن نمبر 3 کې موږ په دې یو کوشن باندې تقریبا 14-15 منټ واړول. دا یعنی مطلب دا و چې دا یو کوشن موږ وکړو، دا نور کوشنې به تاسو وکړئ. په پرس کې بیا هم څه مسله وه، تاسو خو په طریقه باندې پوه شولی اصل کې د دې د حل کولو طریقه څه ده. دا لفټ هینډ سایډ به د رایټ هینډ سایډ برابر راولی، او د دې نه به دا دلته مکس فریکشن تاسو ته درکړي. دا مکس فریکشن به تاسو څنګه اړوئ امپراپر فریکشن ته، او د هغې نه بعد به بریکټ کې اول تاسو اپریشن وکړئ. اپریشن دا پلس ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن دغې ته اپریشن وایي. نو د دې کې چونکې ملټیپلیکیشن دی، نو اول به تاسو ملټیپلیکیشن یعنی ضرب به تاسو بریکټ کې چې څه وي هغه به اول وکړئ. د هغې نه بعد به بهر چې څه وي هغه به وکړئ. نو دا به د بارډ ماز رول مطابق هم شي، اسوسیټیو پراپرټی به هم ویریفای شي. مطلب لیفټ هینډ سایډ به د ګس لیفټ هینډ سایډ یعنی ګس طرف به د ښي طرف رایټ هینډ سایډ برابر شي. نو دې کې نور څه نشته دي، صرف دا کوشچن بدلې را بدلې این سی پکې بدلې را بدلې د دې دپاره دي چې دا ستاسو کنسپټ په دې باندې کلیئر شي. انشاءالله دا کوشچن ډېر زیات آسان دی، او زه به دا چې کوم عبارتي سوالونه دي دا به اوس د دې د حل کولو کوشش وکړم. خو چونکې وخت نه میلاویږي، زمونږ هم ډېر کارونه وي، نو دعاګانو کې مې یاد ساتئ، او انشاءالله موږ به هم کوشش کوو، تاسو هم کوشش کوئ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.